ډېر محترم مسلمانانو، ارجنټ او اچانک چې تاسو ته کله حاجت پیښ شي، د هر انسان اچانک اکثر حاجت راشي یا داسې حاجتونه وي چې هغه نه پوره کیږي، ارجنټ وي، زر تاسو غواړئ چې حاجت هم پوره شي او یا د باندې ناګهاني حاجت راشي، مصیبت راشي، الله مکه، الله مو د هر سایډ نه حفاظت وکړه. خو لیکن انسان دی که نه، هر رنګه حالات راځي، نو دا وظیفه ځان سره انشاءالله برابر کړئ، دا ځان سره یاده کړئ چې کله هم تاسو ته یو داسې موقع راله، داسې یو ساعت رالی چې هغه تاسو پریشان حالی او اوس وایئ چې څه وکړو، مرسته نه کیږي، هر سایډ نه حالات داسې پیچیده شان دي، نو بیا دا د الله تعالی دا کلام یعنی وکفا بالله نصیرا، دا د الله جل شانه د کلام حصه هم ده او الله تعالی فرمایي چې الله تعالی کافی دی او مدد کوونکی دی. صحیح شوه که نه؟ نو دا وظیفه انشاءالله صرف 5 شوارې په دې طریقه باندې کوئ انشاءالله چې ستاسو هر رنګې مشکل وي هغه به الله جل شانه بهترینې طریقې سره زر تر زره حل کوي او وظیفه صرف 5 شوارې ده. هم محترم مسلمانانو، نو ځان سره دا نوٹ کوئ، یاد یې کوئ، طریقه یې یاده کوئ، ساعت یې یاد کوئ، نو بیا انشاءالله خپل ځان سره کوئ، انشاءالله چېرته به هم ناکامي تاسو په سترګو نه وینئ او تاسو ته به الله تعالی کامیابي قدم په قدم به الله تعالی کامیابي تاسو ته درکوي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډېرو معززو محترمو قابل قدر مسلمانانو رونخیان نو هغه مسافر کم چې بهر وطنونو کې ژوند کوي، الله جل شانه د تمام مسافرو تمام په تمامه مددګار شي او الله جل شانه د تمام مسلمانانو او څوک یې زمونږ وظایف کوي، الله تعالی دې ستاسو مددونه وکړي، الله تعالی دې ستاسو حاجات مقاصد پوره کړي. څوک چې هم او یو اسحاق بی دی هغه ته دعاګانې کوي، نورې ډېرې زموږ خویان دي وروڼه دي چې هغه موږ سره رابطه کوي، الله تعالی د ټولو مسلمانانو حامی و ناصر شي، خصوصا زموږ د کتونکو اورېدونکو ته الله تعالی د زړه مرادونه حاجتونه جایز خواهشات پوره کړي. ډېرو محترم مسلمانانو، تاسو به وظیفې انشاءالله ډېرې کړي وي، نن چې کومه وظیفه ده هغه د الله جل شانه د مدد او د نصرت وظیفه ده. صحیح شوه؟ که انسان ته چې یو حاجت پیښ شي، ارجنټ حاجت وي، ګوره موږ چې کله پاسپورټ سازو که نه یا شناختی کارت سازو، نو چې اسیز موږ ته کله زر پکار وي ګه، نو موږ وله ارجنټ وینا وکړو چې دا راله ارجنټ ساز که. ارجنټ مطلب دا چې زر وشي. صحیح شوه که نه؟ نو موږ د هغې دپاره پیسې موږ نه پیس واخلي، ډېرې روپۍ رانه واخلي. مثال په طور اته نارمل میاشت کې 2 میاشتې کې یو څیز تیاری، نو هغه تعالی اکثر فری سازئ یا د اکثر داسې مناسب پیسې 100 200 500 پورې والي. او کله چې ته ارجنټ یو څیز ته سازې، پاسپورټ ته ستا ضرورت دی، شناختی کارت ته، پارامبو ته، نو ته وله ارجنټ پیسې ورکړي چې مال ارجنټ ساز که، نو هغه په ورځ 2 کې ستا کار وشي، تا ته وایي چې پلانکی ورځ راشه. نو دغه رنګې محترمو دا دنیا معاملاتي او ګوره ځان سره د الله تعالی کلمې هم یادول پکار دي چې ته کله ګیر شي یو ځای کې او ته د خلاصي لاره نه وي، نو بیا هلته د الله جل شانه نه ما سوا بل څوک ستا مرسته نشي کولی، ستا امداد څوک نشي کولی. نو دغه وخت کې به الله تعالی یادوئ. الله تعالی وایي چې ته ما په خوشحالۍ کې یادوه، په سخته کې به زه تا یادوم. که چېرې ته ما په خوشحالۍ کې نه یادوې، نو په سخته کې به دې بیا زه نه یادوم. لکه مثال په طور چې کله انسان الله تعالی په خوشحالۍ کې یادوي که نه، په خوشحالۍ کې، نو بیا چې کله د انسان باندې غم مصیبت سره راشي که نه، الله تعالی له فرشتې لاړ شي. الله ته علم شته، بېشک الله تعالی په هر څه باندې علیم بذات الصدور دی، لیکن دا فرشتې لاړ شي الله تعالی ته عرض کې مالک الله ستا بنده دی، مصیبت کې دی الله، ته په خوشحالۍ کې یاد کړی الله، اوس په هغه غم دی تکلیف دی الله د هغه مدد او نصرت وفرمایي. نو الله تعالی د هغه مدد او نصرت فرمایي. لہذا موږ ته صرف د غمونو په موقع کې الله تعالی یادېږي، د خوشحالو په موقع کې موږ بیا ډمتوب کوو، د خوشحالو په موقع کې موږ بیا ګډاګانې ډانسونه کوو، د خوشحالو په موقع کې خپل الله جل شانه خفه کوو. یعنې تاسو وګورئ په خپله معاشره کې، په خپله کورونو کې، په خپلو رشدارۍ کې، کله هم چې د خوشحالۍ موقع وي، نو د خوشحالۍ موقع کې موږ نه الله بېیر وي، هغه ګناهونه، هغه نفرتونه، هغه ګړاګانې، هغه ډانسونه وغیره دا موږ کوو، خپل الله جل شانه خفه کوو. نو کله چې بیا غم راشي، بیا ځان له ګریوانونه شلو، ځان له به مخ په څپېړو باندې وښو، های الله زه دې لیدلی یم، های الله دا دی، های الله دا دی، الله تعالی په دې خفه کېږي. لہذا
موږ له پکار چې ګناهونه پرېږدو الله تعالی په خوشحالۍ کې یادو په غم کې به الله تعالی موږ یادوي. بله دا خبره دی وظیفې سره 15 وخته تاسو مونځ کوئ خو چېرې یو مونځ هم تاسو نه کوو 4 هم کول صرف د سهار هغه قضا کوو نو ستاسو حاجت به نه پوره کېږي. ها صحیح شو 15 وخته مونځ انشاءالله څونه چې چا نه قضا شوي د هغې هغه قضایي راوګرځو او آینده دپاره پوه عزم او نیت وکړو چې انشاءالله مونځ په یو قانون په یو طریقې په یو وخت کې هم نه قضا کوم انشاءالله. صحیح شوه. دویمه خبر دا د محترمو چې ګناهونه کم کبایر ګناهونه د غټه واړه دې نه ځان وساتو. انشاءالله الله تعالی به زموږ حاجتونه خود به خود پوره کوي. وظیفه ده وکفا بالله نصیرا. محترم مسلمانانو کله هم چې درته حاجت پیښ شي نو د هغې دپاره دا وظیفه تاسو 21 کرته وایي. مخکې دې 3 پیرې درود شریف وایي وروسته 3 پیرې درود شریف وایي منځ کې وکفا بالله نصیرا. ډېر په دهان سوچ سره چې الله بس اوس ته زما دپاره کافي او نصرت شه او ته زما دپاره حاجت روا شه او مشکل کشه شه. الله بل څوک او بل چاته لاس نه شه مچتولی. الله زړه زړه کې غواړئ یا په تسبو باندې غواړئ نو انشاءالله الله جل شانه هم حاجتونه پوره کړي. موږ هم خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ موږ به تاسو یاد ساتو. الله تعالی دې ستاسو هم حاجتونه پوره کړي. الله تعالی د تمام مسلمانانو مسافرو خویندو ورونو او بیګانو تمام